تاسولا اهم خبر درکو ریپید ریسپانس ټیم خبر پختونخوا د کرونا سکرینینګ کول نه بایکاټ کړه ده تاسو له اهم خبر درکو ریپید ریسپانس ټیم خبر پختونخوا د کرونا سکرینینګ کول نه بایکاټ کړه کرونا ریپید ریسپانس ټیم وینا ده چې تیر پنځه میاشتو نه د دوی مرات معطل دي تاسو له اهم خبر درکو ریپید ریسپانس ټیم خبر پختونخوا د کرونا سکرینینګ کول نه بایکاټ کړه ده د کرونا ریپید ریسپانس ټیم وینا ده چې تیر پنځه میاشتو نه د دوی مرات معطل دي تفصیل معلومو د خپل همکار سید شبیر شاه نه جی شبیر شاه څه تفصیل دي تاسو سره بالکل نور دخل پختون خوا ریپید ریسپانس ٹیم چې د کورونا وایرس سکرینینګ کولو نه بایکاټ اعلان کړی دی اوور آل دوی چې څومره پېښور کې د دې ټیمونه دي هغوی اوس دغه دریض لري چې خوش توګه دي چې کوم دي کې ډاکټرز دي یا ټیکنیشنز دي هغوی وایي چې بهي تقریبا تیر پنځه میاشتو نه د دې مراد چې دي هغه بند دي کورونا سر سامپلنګ کول والے ډاکټرز چې کومه یومیه مراد دي هغه پنځه څلوېښت سوه دي همدغه شان د ټیکنیشنز دي هغه دوه زره پنځه سوه دي اغه دا هم وی چې ترانسپورټ اوور ان چې کوم کسانو سره زموږ خبرې شوې دي دا ګورو چې به موږ خپل تیر سزو خپل گاډو کې شو هغه باوجود چې موږ ته مراد نو ورکول کیږي نومبر نه دتی پی سي باندې دي مالی مشکلات کار دي دې حوالے سره زموږ هم چې کم تیبي ماهرین دي دې حوالے سره چې به کسان پلیټ دې حوالے سره درې درو نو کورونا نو هم زیات خطرناک دي چې ورته سره سره د ریپټ ریسپانس ټیم دې ټول نو مهم کردار لري دې قربانيان هم دي بلکې زموږ صحت محکمہ چارواکو سره خبرې شوې دا یو وینا ده چې صبح کې چند ضلعو چې دا ډیټا تر دې دمه مکمل نه دی او ډېر ژر به د دې چې بقایجات ادایګي به هم کول شي دي دا هم ویل چې فلحال دوی سره داسې قسمه رپورټ نشته چې دوی کار نه بایکاټ کړی دی یا دې کار نه کوي لیکن بهرحال چې کم د ریپټ ریسپانس ټیم ذرایع دي کسان نه هی نمونه خپل مینشن نه کوي ایمیل چې موږ ته مشکلات پیښ کړي شي نو هغه هم دا خبرو کا چې موږ احتجاجن چې دی نو لږ کار نه کوم لګیا او هغه چې تاسو ستر سو پورې زموږ مراد ممکنه ورکول کیږي تر هغه وخت پورې زموږ چې د نو مک مسیحت له بده غوښتنې چې زه تر زموږ مراد ورکړي چې موږ کوټ هم د کشان ریپټ ریسپانس ټیم چې کارو کی نو دا یو مهم خبر مخه تر راغلی دا کورونا چې شپږ ویش فیصد سیوا شوې ده په خبر کې دا غشره خو بل خو ریپټ ریسپانس ټیم چې هغه یو د سه مهم اهم حواله سره چې هغه د تحفظات مخه تر راغلی هغه چې کوم زمون خبرو شو چې موږ کار نه کاری نه یو موږ کار کول ولا خلک یو موږ قربانیان یو ورګړ دي موږ نور هم قربانیان ورکو با او د خلکو لپاره لیکن س ګورنمنت موږ ته سپورټ ترا کی د دې چې کم مراد دي هغه دې دی لور کې چې کم مالی مشکلات دي ښکار وي وي مالی مشکلات او ښکار کې دوه باوجود هم دې کار کې لګیا دي نو دې سیمپل ډول چې لګ یو وختنه لپاره موږ احتجاج کو او صحت محکمه چې دې حوالے سره کوئک اکشن واخلي او دې مراد به حاصل شي صحیح ډیر مننه سي تشبیر شاه تفصیلات لپاره